بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه وتعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. بحث زمونگا دا مخی ندارا روان دے چکم صفت کم اخلاق او کم عادات دا سی دی کم چا اللہ رب العزت تخخ دی او کم ناخخ. تیر جمعہ کی راویلی ہو چا اللہ خوان او افین مخخیخ اغیر پارا ہم دا سورت النساء آیتون والستو چس خلقو جون کلو غلطی اخبل کلو او الزام بیا پا یہودیان لگو حالاتم اغیر داسی جو کلو چو گویا کی یہودی بانے کم الزام دے را صحیح دے لیکن دین اسلام دا عدل و انصاف دین دے اغا پدے وجہ چاسر ازیادے نے گئی چو گندیارا یہودی یا نسلانی دے اسلام پائے کے دفیصلے لحاظ سرا دخپل او دفردی فرق نہیں دا جدارا چو مسلماران دا فرق کئی اس دخپل سنیدہ پائے دا فرق کئی اس دخپل سلی دا پارا ردی رائے جدائی دپردی دا پارا رائے جدائی کہ جگلہ پیراشی اور پوئی کی چہ چاسر ازماد تعلق دے آئے طرف تا نقصان دے غلطی دارا دا بیا ہم اغسر ادری کی اور دار مرگتی آب گئی. قرآن کریم دیتا دا جاہلیت غیرت ہوئی دا دا مسلمان خوری دا دا کافر ہوئی منگا دا ہر سیزنا یو غیرت جو کر رہے اللہ و دا دا رسول دا منگ مخطا دسینا تا دیو جا منگ بار بار دا آواز کو چی خلق بے شعوری اسلام قبول گی دا دا اوپی جنیم چی دے معاملے کے دے اسلام تا فازا سلا بہنر جزما دا ہے حیاء یا دا غیرت سے پکا جاو گر واقعات دا سشترے چپائے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اسلام دا عدالت نظام خودل ہے مدینہ منورے کی او زنانہ دا دائینم فاطمہ دے اغا یہودن رس اغا اقلاق کرے دا خلق بوری چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پدیبان فیصلے کئی دا لاس بپری جولو لاس چپریشی ندا ہو دیولوی خاندان دا پارا دا شرم خبر طول عمر و خلق و تختاری چھے غلائے گرد زکی خود لاس پرے گرد سوچ کو دا یہودیانو چچا تو آئیو سفارش پچاو کو یعنی کار غلط تے ناجائز دے خو پیغمبر در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صحابی دے چاہر آغا لاسو کی لویشے دے داغا دے دوست بچے دے سیدنا زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم سرا چے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمرا محبت تے چاہر تے دزوی پنظر و قتل اغای متبنا کرو خلق علی گیدہ و داغ سفارشی ہو اغل آر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے خبر ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اسلام رویہ التختہ رکل رہا چدا اسلام نرے چدا اللہ و دے رسول دے حکم پا مخالفت کے دے زرچا خبر ہو منم اغتوی اتشفعو فی حد من حدود اللہ تو پدہ نہ پوئے گے چہ سفارش خلق پکم و معاملات کی گئی دا خدا سے معاملات چہ دے سزا اللہ پخپل خودل رس
حکم سی سزا چې الله خودلی پای کې سفارش وفارش کار نه کوي هغه ټایم کې کار کوي چې کله معاملہ عدالت ته نه رسیدل خلک فروغ جوړ کی چې کله معاملہ عدالت ته ورچې د بنا پدې کې سفارش ناجایز ده د اسلام رویه آیا مسلمانان نن دې ته تیاری کی آره سره چې هغه د قران کریم باندې د قسمونو باندې ستلګی نه آره سره چې هغه د پیغمبر سره د مينې دعوی کوي آیا دې ته هغه تیار دی چې دې نه یو پر دې د خپل سړي په امنیت کې انصاف لگا واخلي اسلام شعوري طور پر لون پکاري دامون تکل اسلام سره مخ وي یا کل اسلام مونږ منو لا دا الله او رسول پنیر اسلام نه دا حکومت کې یو کړی شو اسلام نه اسلام هغه دی کې مونږ منو چې زمون فائدې پږي چې کله پوي کو چې نقصان دی نو الله او دا رسول حکم مات اسلام دا عدل انصاف دینو دا کدی دور کې یو مسلمان سړی ته وای چې دا یو يهودي او یو مسلمان اختلاف وای د دې بل سوچ سمجھ نه بغیر دا وای چې دا يهودي قتلول غواړي او مسلمان بری کول غواړي لیکن د اسلام د انصاف نظام نه غوښته اول يهودي تم پورا موقع ورکړي چې د دې خپل وضاحت کی صفایې کیسې امکان وی هغه پېښ کړي په دې وجه کله چې هغه يهودي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دربار کې خپل صفایي پېښ کړه آئی صفایې خلاف کم بشیر تذکرہ چې مونږ کړو ته راځه دا خپلوان لګېدلې او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قسمونه خپلې چې دا سره درو وای رسول الله صلی الله علیه وسلم دې کې حیران شوه چې څه وغوړ پاس نو وه راغلی او دې نشان د هیڅ لري چې دې معاملې کې مجرم يهودي نه دی بلکې هغه سره مجرم دې چې هغه په خله لا اله الا الله محمد رسول الله وای د اسلام د نظام د انصاف نظام بغیر چې دې کې به اسره دې ته وګوري چې دا سره مسلمان دی کدا يهودي دی کدا نصراني دی د انصاف تقاضا به پوره وي چې کله پدری پابندی را نه آیا دا به جایز وي چې حاکم دې ته وګوري چې دا زوازوی دی یا خپلوان دی یا رشتہ دار دی هغه د پاره د شریعت فیصله کوي عوام هم دا شانتی دیخ چه دی پا اللہ و پا رسول حس کا نشتا دے خبر اللہ گوائے دینا اللہ پیجری ہو رسول پیجری دے صرف دا پیجری چه ما تا وفیدہ کم گا ملاوی چه پر ایوانی یو سری بارے کی بدیخ خبر ہی چاہے انصاف پسند ہے غلط کار نکری دی بخا مخا دا غدا مجبور کولو کوشش کی اوکم الفرض اگر دا اللہ و دا رسول دا رضا کارو کی خلق خپگی نو خلق غطا کمکل ہوئی دا سب او کف سرے دا مونگو سر دا چلکا و دا چل گئی تک زان پر اپوئے گا چی خوال او اثیم اللہ نخو دی یو سرے خیانتگر دے اللہ و دا غد رسول فیصلہ بدلئی گناہ پخپل کی او الزام پبل لگئی دا سے قسم خلق اللہ نخو دی کہا مسلمان بھی او کئی ہو دی دا بشیر میں مسلے یا تو عمل میں مسلے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی منزو نکول منزگزاری دا دے دلیل نہ دے یوازے چدا سلے سم سلے دے دا دبا مونگا نور کارونا ہم گورو معاملات بے گورو زمون خلق عبادات اللہ دیر زور ور گئی اما معاملے کسی فریق کم سرے چھ معاملاتو کسے فردے دے دے ایمان ناقص دے عباداتو باندے یواز سرے نخلاسی یو سرے منسکی ناغے سرے دا ہم گوری چھ دے دا پلار مور حق سمرا دا کئی دے دا گانڈی حق سمرا دا کئی دے دا مشر رور سمرا خیال ساتی دے کم از درکار دے نا مالک لے سمرا دوکور گئی دے کے دکاندار دے ویل فرض نہ ناپ تول کے سمرہ کنے گئی دیتا معاملات ہوئی کدے خرسول کی دے گڑن سمرہ گئی دے کم اخلی کسے واخلی تول کسے چل گئی
ریټې د بازار نه څنګه دی دته معاملات وایي سړې پرې نه خلاصي چې دو بارش دی ګره ساتل را موسکی بس نور چټي ده دین اسلام کې بنیادی حیثیت معاملې ته هم حاصل ده کله چې د سره لین دین کو قرض دی په یوه قسم راخره وي پیسې سمره وهی را وهی ده د اسلام د امتیاز نه خبره ده چې دې پیجن ده په معاملات باندې شي په دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم انصاف معاملے کې د چا مسلمانانو ته وګوري د چا ګری بریته ته وګوري چې ګری خړلای کا په مخې ګری شته دې طبقه شي چې دا سره د دې سیس حقدار ده کنه دا د اسلام تقاضا په تیر جمعه دا ویلو چې الله خوان او وسیم نه خوخي ګناهګار سره الله نه خوخي چا دې جرم په خپل کې الزام به تبلوي دا کارسو کې خوچ گناہ کئی دا گناہ کار کئی دا عدل او دا انصاف تقاضی نپورا کئی دا سڑے دا اللہ نا پسندی دا دیخ آغا زلانا کبچے راغلی وا او سیدنا زید دارے سفارشو گو آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش منلے دے آغا سفارش نوے مانے بلکی او بل خبر اکل رخ لو كانت فاطمه بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطع محمد صلى الله عليه وسلم يدها دا خطر یو داسې یو فاطمی خبره کې چې يهودانو آ فاطمه کما چې د محمد لودا صلى الله عليه وسلم قبل فرض هغه هم غلا کړي گواهان په پیښه نو محمد د پخپل راغي لاس پرګو صلى الله عليه وسلم دا د اسلام د عدل ضابطه ده یو مسلمان په دې خو نستړي کې چې ځان تر پیغمبر امتی وي لیکن آیا د پیغمبر دا عمل هغه خپل مخ ته اخلي د پردې خپل یو طول باندې اخلي که جدا جدا نظر باندې ګوري جګړه چې راشي فیصله شي د طرفداري کوي بیمه نه کوي ځان ته مسلمان لا وي دا هیڅ مسلمان نه وي دته سره دین نه معلوم د فیصلو په معاملاتو کې انسان با طرفداری نه کوي کی اوسله خفګی کې خوشالي نن چې کوم صحیح نه ذکر کوو قران کریم هغه هم نه خوخي هغه هغه چې بدګول دی ښکارا بد ردی وایي لا يحب الله الجار بالسوء من القول الا من ظلم شپږه پاره رمبل آیت کریمه ده الله نخو خیخ کارا بد وینا کول بد وینا زمان تول خلق کئی بیشمیر خلقی اگی دیر بد وینا گانی گئی دا پختون کتاب کے مقتل پخوا یا سرائی لکی زلار باندروانم یو ماشوم دا سے کنزل کولے چه مالا مغر نرات لیخ دا ما تپوسو کئی دا ماشوم دمر کنزل کئی دا اولی کئی ما ته یو ملګری وای لاله پلار مړ ده یره مربی نشتا تربیت کوون کې نشتا زګدې ته شکل ولې زده دی اصله مل ده صلی الله علیه وسلم هغه تما ته خسرې ستا زماله کې یتیمانو بدا سے کنزلې کول او خاص سره را سے کنزلې دي د دې مسلمانانو خلې ورخ بازار تلرشا گاڑی کې کینا زمیدار سره کینا ڈرائیور سره کینا کلینڈر سره کینا یو عالم فاضل سره کینا کور کې او زنانه سره کینا او بیا راغی کنزل وور ته حیران شې چې دې ته کنزل چا خو دلی مسلمانان نه د کنزلو ڈکشنری دی هغه سره داسې انداز کې کنزل کې چې انسان حیران شي چه پتہ نہیں لگی یہ دے بارے جوڑ بارے رسم رو اخلو بولی قرآن کریم چه دے اسیز نفی گئی یو مسلمان آخر ولی اغخ پلی الجہر بسو قرآن کریم کنزل لس نوی محض بد ویناخ کارکول قرآن کریم نفخ
الله دا نه خوښي چې یو بد سیز باندې تذکره وکړي. پښتو کې متل دی چې خلک په ګندګۍ خور اچوي، هغې مقصد دا دی چې پټ شي، بوی ونه کړي. یو ناکاره خبره شوې ده، ناکاره کار شوی دی، مسلمان لدا نه ښایي چې هغې له رواج ورکړي. دې ته زمونږ د اخبار ژبه کې زرد صحافت وایي. سنسنی خیز واقعات ډېر داسې جنسي سکینډلز وي چې زمونږ اخبارات بیانوي، او څومره چې یو اخبار کې ګن ډېری دومره خرڅېږي زیات، پته نه لګي چې مونږ کې به د اسلام په تقاضا باندې پوهه کله راځي. اسلام دا نه وایي چې یو ځای کې د یو غلط کار شوي مونږ د هغې تشهیر وکړو، او پټول غواړي. د پټول وجه سره پټول وجه دا ده چې کله فاحشه عام شي نو بیا هر سړی د هغې د کولو کوشش کوي. دا یو قسم رسول دی، ابلاغ دی. بل دا هم ممکن ده چې یو خبر راغلی دی، شاید چا دروغجنی د حق او د صداقت هغه دلایل نه پوره کوي، قرائن نه پوره کوي کوم چې شریعت ښودلی دی. په دې وجه الله دا نه غواړي چې یو ګنده خبره دې خورکړی شي، بلکې قرآن کریم سورة النور کې او سورة الاحزاب دواړو کې دا ویلي دي چې منافقینو له پکار دي چې هغې خپلې خولې ته واګې واچوي، ګنده خبره دې خوري نه. یعنی ګنده خبره خورول دا د مسلمان شان نه دی. قرآن کریم دا فرمایي چې الله ګنده خبره خولې لگا وستل دا نه خوښوي. کنزل منزل دې کې ور داخل دي. الا من ظلم، ما سوا دا هغه چارا چې په هغه زیاتې وکړی شو. خلک لفظي ترجمه وګوري، تفصیل به ځان نه وکړي. دې مطلب یې دا دی چې که تا ته چا کنزل وکړل ته ورته کنزل کولی شي. دې ته د ځان نه بکواس وایي، دا د قرآن تفسیر نه دی. اوټه به اوټه وایي، قرآن کریم دا نه وایي. قرآن کریم دا وایي چې یو سړی دی، هغه سره چا زیاتې وکړو، بے انصافی ورسره وکړه، ظلم یې ورسره وکړو، دې مظلوم دی، دې لړشي او عدالت کې دعوو کی چیرې جی ما سره داسې زیاتې وکړی شي، په دې سره علاج پکار. الله من ظلم دا مراد یو مظلوم دی، هغه د خپل ظلم دی ازالې او لرې کولو لپاره چاته ولا وکړه، نو صرف دې دا ویلی شي چې فلان کی ما ته داسې داسې وکړه. دا نه مطلب چې سړی یو کنزل کړي ته ورته شان کنزل وکړه او دا قرآن کریم وایي، دروغ وایي. قرآن کریم دا مطلب نه. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یو ځل یو یهودی هغه ته کنزلې کولې، بدر دی ویل، هغه جواب نه وکړو. الا من ظلم، باندې هغې نه پوهېدل، اته پوهېده لیکن دا مطلب نه. چا ورته وویل دی خو تا ته ډېر بدر وایي، هغه وایي دا دې چې سوی دا باقی نشته، دې چې ما ته کې مې کنزلې کوي دې په اړه عمل هم نشي کولی. زما مور یا ښځه څه لار کې نه وي ناست، لګیا دي دې بکواس دې کوي. زما مخې ته یو څیز دی که زه هغه حاصل کړم، دې را که ټوله دنیا داسې لګوي او داسې وایي نه وایي، هغه جنت دی. کواتا جنت ملوشی نے ٹول خلق دے اندر شان کنزلی کی ماتا سنچ دے ہوئی جنت چیزا حاصل کم لزمائے اس پروانشت دم رہا چی کزر جنت پا حاصلو لکی ناکام شم لدا دے چی سوئی لدا بیا کم دی زر دینا دا سیوا مستحق ہم بیخ دیلان دے لکھ پلے خلے کنٹرول گیا نسل ترا مخی چی او سرین یو کنزلی کی تو ورطت بھو کے گندہ غیرت دے ارے بد اخلاق ہوگا پتہ ہلے گی چی زمون دے خلقو قرآن و حدیث کی استقامت صبر استقلال بل معاف کول دا چر تلستی کنی دلستی
دے صرف دین واقف لے چلے خخت پہ جواب کرے گٹا راخلا سکھ قرآن کریم خو پڑے ہم زور اور کرے چلے تو صبر کے صبر سرے آیا وقت گئی چلے گزار ورکولی شی خور نکی چلے کمزوری نشی ورکولے چلے تو صبر نہ ہوئی تو کمزوری دا صبر رہ کمزورے نمخن رہے تو صبر خو مقصد دائے چلے انسان یہ اقدام کولی شی بدل اغستیشی لیکن دے دا اللہ و دا رسول خبر اومنی برداشت اکی او جواب انہی کی دے تو وہی صبر استقامت استقلال بردواری حلم دا دا مسلمان اوصاف تھی آیا یا مسلمان کے نن داشتر ہے نا ذکر اللہ من نشتر ہے دے غلط اصلہ دا ترجمہ کی دا زاننا مطلب ہم زان لو بسی جی مطلب یہ ہے کہ سڑے نے خبر اخکار نے کہ عبادت دین ہوئی کیونکہ اس لیے چاہ کا ذرا کل دے دے اور تو کی خیر ہے اپنے تصدیق دا قران میں پیش کی چھ قران کی لگی قران کریم دا بد اخلاقی تعلیم نہ ہو گئی تا درو گئی تے دین تفسیر کم چھ ممکن نہ دان ہے ابل با عام تفسیر عام مفسری نہیں گئی لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم الله نہ خو خیخ کاراش کارا کول لشرکی ونا قرآن کریم تا تبل سخی یا سرین مسلمان نے بالفرض بیچا مجبور کر کفری ونا آوان دے وطوئی وجنم نے کلمہ دے کفر ہوا ہے تو ہوں گا اخبر جب کہ اکراہ ہوا ہے مجبوری یہ پڑی چھ کلمہ دا کفر ہوئی شریعت سے ہوئی چھ دیکھ پل زان بچ کی اور کرا کلمہ دا کفر ہوئی سجلو گیرے آیا دے زان ملکی چھ نائم کلمہ دا کفر قرآن کریم دے کے اختیار اور گئی خد آرہ چی او مسلمان خپل وجود بچ کی کلمہ دا کفر دے ہوئی پدا سے حال کی چزڑ کی ایمان موجودی یعنی دخپل زان دا بچ کول دا پارا پخلے باندے دے دے داغے سلی مخی دا کفر اقرار کی دیتا اقرار ہوئی قرآن کریم درے زایا دا دے سری حل حکم کلے دے چدے کسو گناہ نشتا دلتے کیوں دا مسئلہ بیانے گا لا يحب الله الجهر بالسوء من القول اللہ نہ خوخی اخکار کول دا کلمے شرکیے ما سے وعد آیا چانا ظلم چانا مجبور کلش اکراہ پہ اکلشوا وقت کیوں لے اسے کیک دی تباشا چھے وہ آیا کنی لڑے تباشا تاسو ٹول پختارے پا پختو پوئے گئے خبر بارے شاید پوئے گئے یہ سرے چھے مجبور کلیشی پا کفر باندے دے کلمہ دا کفر ہوئی تو آیا دے کافر شو نشد قرآن نہ معلومی کی جدے کافر ملے بلکہ گناہگار ہم ملے اللہ منکرہ و قلبہ مطمئن بلیوان قرآن کریم بلے فرمائی یہ سرے اگر سر چاہ دگا چلو کو دے گناہگار ملے پدا سے حال کی چیز لگی ایمان کلک ویخ وصوبلہ مشروطی خلق شروع گلے نکاو کی نچا بیا غزہ نہیں خوخ دے لڑشی آگا مجبور ہے ورطہی خزہ طلاق آگا کنی لڑی دولشو سہبان دگا چلو کی بیا والا مولا صاحب نکاو تلی آیا دا خزہ طلاقی ہی بدے انما الاعمال بالنیات آیا دا ارادہ لگوانی دا ظلم مکر یو سری یو زیکی خپل بچی ورکلی لوری ورکلی دا خوری ورکلی دا بیا که بالفرض اگا زین ندے خوخ ناپسندیدگی دا پکار دائی چھ دا اسلام دا حصول و مطابق دا غلط طلاق وارستش دا غیر پار یو طریقہ شریعت کی دا چار رضا کلش کپاغیم نرز آکی گی نبیا پکار دائی چھ دی غلط پیسے ورگی معاملہ اور سروں کی قرآن کریم کے داٹولی طریقے اس طرح
لیکن دا طریقہ ہرگز دینی نہ دا چہ سڑے لڑشی او هغه باندې په زور دا غنه طلاق واخلي. دا طلاق نه واقع کیږي. که څوک وایي چې واقع کیږي هغې سره دلیل سره دلیل لایې چې یو درې سودونه دي سړی که هغه په خوشحالۍ باندې ووایي په خندا کې ووایي یا په کار کې ووایي غصه کې ووایي گپ شپ کې ووایي نو هغه درې واړه نافذ کیږي. یو مرے آزادول لی یو نکاح دے یو طلاق دے پہ دے کہ اکراح نہ دے لے دھوکہ مکو اخل کو سن حدیث مقدم معلوم دے لیکن یو سرے چتا مجبور کو تو دا گپ شپ نہ دے دا خو اکراح دا حدیث کے دے مثال نہ دے ہوئے گلے دا سے نکاح دا نم آتی گی کہ یو سرے نکاح تلی بالفرض دا سے نا غلط دے فاسد دے دا بدکارے کشمیر لگی پختو غیرت دانی چې سړی الله او رسول پرېږدي او خپله پختو مخکې کېږ یو سړی چې یو ځای رشته کوي نو دی مخکې ړوند دی ودې بوري هلته جذباتي فیصلو کی بیا چل نه ورځي چې څوک مخ دغه اکراه دا اکراه باندې حکم نه ثابتېږي. د عقل آواز هم دا دی چې کله د یو سړی کفر د اکراه په حال کې الله هغه ته کافر نه وایي. نیو سڑے چتا پا زورا مجبور کپا طلاق ورکو لباندے نو آیا دا خزا غلا طلاق شو ریس گنجائش نشتا. دا سے قسم خلق اللہ خوخینا دا اس غیرت نرے اس پختو ندخ اصول لگئی چی پا جائز طریقہ دے او سرے بیا طلاق ورکی او بچے رخبل آزاد کی صحیح طریقے سر کہ او سرے اگر دا شان حال کے د اکراہ په حالت کې کلمه د کفر ویلا نو الله فرمایي خیر دے الله عفو دے تو معاف کی خیر ده. د زړه د کفر خبره مه کوه د زړه نه د شرک خبره مه کوه. که بالفرض مجبور کړی شوې او په داسې حال کې چې ستا د قتل یقین او تا د کفر او د شرک خبره کړې الله رب العزت په زړه عالم دے هغه انسان له په دې سزا نه ورکوي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. نسیما دس بہدم نسیما سچ تیرے کے پرو دادا محترم نسیما دس بہدم نسیما پدک خور کی چگڑ دا بیدار خور دا ہے دکور لبن پشان چطورد جمال خور دا ہے دکو دا مائی پوج دکا دکمال خور دا کم کلو دے پہنی رن کلو دے کانی کاتر پشیدہ دہا پشی پشیدہ کو پاری کڑی کڑی بس دیور تبائی کپارو کڑے دے پد بندے ستم نسیما دس بہدم نسیما سچ تیرے کے پرو دادا محترم نسیما دس بہدم نسیما دشن گمبت خود مشکل دا پیغمبر ندی دے اللہ یچ دا امت کلی غمنا دورول نبی دے دا کل لول دے رحمت خیر البشر نبی دے دا اول نبی دے دا آخر نبی دے دا مرسل نبی دے دا بہتر نبی دے دل ترود لو جلیل پیغام در بل جلیل ورطا میں وایا سلام دے پجد دے دیرا نبو سب قد لری دیر قدر و قیمت لری دیر اخلا قدم چپا مدالا کشبنم نسیما دت بہدم نسیما تچ تیری کے پروزا دا محترم نسیما دت بہدم نسیما دم دینی دبا سیجن پا مدام مزکام خوشبو جی پٹول جی آخر کا دیا ربو دا جم بوٹی تازہ تازہ کا تپنا تو نورا شا پقا دا نورا شا تبخت بر کے گورا پھر پا دل بر کے گورا تنا خوشا لگن دے نسی مرا لے پخر سحر سبا چرا دے پما دینا چرا دے درا ہی در کجی تبیا واخل قدم نسی ما عدت بہدم نسی ما تچ تیری کے پرو دادا محترم نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانان و پمیز کے دمینی دا پیدا کولے دا پارے یو دعا مختصر سزن یخیخ. رسول اللہ علیہ وسلم بفرمائے لن تدخل الجنت حتی تحابو
جنات تا گورے نشیت لے ترکمی چستا سو میاس کی مینہ نہیں الفت نہیں بے فرمائل آیا غسیز لخیم تاسو تا چاہا دیر مینہ پیدا کئی دو سیزو نے خول یا سیز مانے پیسے لگی پول پیسے نہ لگی بٹولو خلقو تحکار سان کو چاہ سر پیسی دولتی ناری تو اتحاد دو تحابو بہتے غمبر جواب میں والکرم دی تحاد دو تحابو یا واللہ دی اور کہے پسے پدے و مینہ پیدا کی یو بلس کبو خلقو سر چے پیسہ نہیں ناری تو سلام عام کے السلام علیکم کول یو بل سلام مصافحہ کول دے سر مینہ کی زفر عزیز سلام ہم مونگ دختر معاشرے ہیں لے کر سلام لے ان خلق لے نور دے یہ بڑا کالس سڑے اپنا روانی زوانان بلا سی اگر سلام نگی زوان لے شئے گنی کلے ملا سے روان دے پلا روان دے سلام لے نور دے چلو تو خول پر جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کرا دی مر علی السبیان فسلم علیہم دا قسم روایتنا زوگ و رمال جراج چھ زمان دا زو نسل دی تپدہ لگینا چھ دن چاہ خولے وے یا نوے خولے یا دی اوری کناوری سو دی آگے معشوم توی چھ پرتوگ ناغن دی رخ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ چددہ سے معشومان و خاکم ورتے رہ تو اغیط بے السلام علیکم ویخ ذکر آغی معاشرہ کی معشومان علیہ السلام ورتے وقت زمین معشومان کنزل مونگ نزد گئی لیکن جمون خیو اغیطہ کنزل سلام نزد گئی زمین لیوے خلق پلار بانیزی سلام نکی کور ترازی سلام نکی جماعت ترازی سلام نکی اجرے ترازی سلام نکی اٹھا صرف پری پوئی کی چھ کشر بمات سلام گئی دا تکلا چھ حق دا مشریف اور چھ کلا دہر آزی میں بیا حق دا کشر